سلام پاملرنا وکړی د محل خبرونه ته د بهرنیو چارو وزارت په قطر کې د افغانستان سفیر را غوښته ده. د یاد وزارت یو چارواکی وی رسنۍ ته ویلي دي چې دغه پریکړه په قطر کې د وسلوالو طالبانو د سیاسي دفتر د احتمالي پرانیستلو په غبرګون کې شوې ده. هغه ټینګار کوي چې قطر له افغان حکومت سره له مشورې پرته غواړي چې د امریکا متحدو ایالتونو او آلمان په همغږۍ وسلوالو طالبانو ته په دې هیواد کې سیاسي دفتر پرانیزي. بلخوا یو شمېر کارپوهان وسلوالو طالبانو ته د سیاسي دفتر جوړېدل د مشروعیت ورکول او پر یو سیاسي حرکت د هغوی بدلېدل ګڼي. له هېواده بهر د سولې د خبرو په خاطر د طالبانو لپاره د یوه سیاسي دفتر جوړول له پخوا څخه مطرح شوي وو، خو دا داسې رپورټونه موجود دي چې د قطر حکومت له امریکا او جرمني سره په همغږۍ غواړي په دغه هېواد کې د طالبانو لپاره یو سیاسي دفتر جوړ کړي. له بلې خوا د طالبانو د رژیم یوه پخواني غړي د طالبانو لپاره د سیاسي دفتر جوړول د سولې د خبرو په لار کې ډېر مهم ګڼي، خو ټینګار کوي تر اوسه روښانه نه ده چې دا دفتر په کوم هېواد کې جوړ شي. د هغوی په باور د افغان حکومت لخوا هم د دې دفتر د جوړولو په اړه موافقې ته د رسېدو لپاره هڅې روانې دي. له دې سره سره له افغانستان سره له مشورې پرته د طالبانو لپاره د سیاسي دفتر د جوړولو لپاره د قطر هڅې له یو لړ غبرګونونو سره مخ شوي دي، لکه څنګه چې د بهرنیو چارو وزارت په قطر کې د افغانستان سفیر راغوښتی و تر څو د دې موضوع د څرنګوالي په اړه مشوره وکړي. د بهرنیو چارو وزارت ټینګار کوي د طالبانو لپاره د سیاسي دفتر پرانیستل باید دې ډلې ته یو امتیاز ونه ګڼل شي. ما فکر متعدی روز به نام تروریست و دهشت افکن ما جنگ کردیم علایش در طول 10 سال و امروز بسا حیثیت سیاسی دهی دادن به مفهوم ازی است که تمام آنچه که در طول 10 سال انجام شده خود غربی ها غلط کرده، دولت افغانستان غلط کرده و همه دنیا غلط کرده. بیان این شیوهی که به کار ببرن یه دقیقه یک نوع مشروعیت بخش شدن است. در مجموع دو بحث بسیار عمده است. یک بحثی ای است که ما به هیچ وجه صلح و مذاکره را نفی نمی کنیم، ولی بحثی که ما داریم این است که در این صلح و مذاکره دو موضوع بسیار مهم، یکی بحث عدالت و یکی بحث قربانی ها چگونه مطرح میشه. لدې مخکې افغان حکومت ویلی و د سولې هر ډول خبرې باید د افغانستان له مشرتابه سره وشي. دودیزې لویې جرګې هم موافقه وکړه چې واشنگټن او کابل باید د سولې په اړه د طالبانو ډلې له لوړ پوړو غړو سره خبرې وکړي. په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر د خیبر پختونخوا له والي سره لیده کاته او خبرې اترې وکړې. د خیبر پختونخوا والي وایي که د امریکا متحدو ایالتونو افغانستان او پاکستان اړیکو ته زیان ورسیږي تر هغې به له دې کاره ګټه پورته کړي. هغه زیاتوي چې د پاکستان له همکارۍ پرته په افغانستان کې د سولې ټینګښت ستونزمن دی. په پاکستان کې د افغانستان سفیر محمد عمر داودزی او د خیبر پختونخوا والي سید مسعود کوثر سره ولیدل. د خیبر پختونخوا والي د تولونیو سره په ځانګړو خبرو کې وویل چې د پاکستان نه بغیر په افغانستان کې سوله نشي راتلی، او زیاتوي چې پاکستان یو خپلواک او سوله ییز افغانستان غواړي. پاکستان کې امن تړلی شوی دی، د افغانستان امن دې لپاره خو موږ خو زیات خواهش دی چې یو سټیبل افغانستان وي، یو دغه چې دی خوشحاله افغانستان وي، چې هلته کې امن وي. پر امنه افغانستان چې هلته کې امن وي نو دلته کې به امن وي. خو په پاکستان کې د افغانستان سفیر محمد عمر داودزی تلونیوس ته وویل که چیرې امریکا، افغانستان او پاکستان اړیکې ښې نه وي نو تروریزم به ورنه ګټه پورته کړي او د تروریزم پر ضد جګړې ته به تاوان ورسیږي. شوار رابطی ایش افغانستان، پاکستان، امریکا روسیه که شوار رابطی ایش برای مبارزه برای تروریزم حیاتی است. هیچ کدام از این کشور اگر به اتحاد نباشه مبارزه ضربه میخورد. په داسې حال کې افغان او پاکستاني مقاومت سره ګوري چې د پاکستان او افغانستان اړیکې د خرابېدو حالت ته روانې دي. عبدالحق عمری، طلوع نیوز، خیبر پختونخوا. د امریکا متحده ایالاتونو دفاع وزیر په افغانستان کې د ترهګرۍ سره پر مبارزې ټینګار کوي. لیون پانیټا چې د چهارشنبې په ماښام له ولسمشر کرزي سره په یوې ګډې خبرې غونډه کې ګډون کړی و ټینګار وکړ چې هیواد به هیڅکله پرېنږدي چې افغانستان یو وار بیا د ترهګرو په امن پټن ځای بدل شي. بلخوا ولسمشر کرزی که څه هم چې په افغانستان کې د تاوتریخوالو پر کمېدو ټینګار کوي، خو مني چې په وروستیو 2 کلونو کې په دې نه دي توانېدلي چې د افغانانو امنیت په سمه توګه وساتي. د واشنگټن او اسلام آباد د اړیکو له سړېدو سره په یو وخت کې د امریکا دفاع وزیر د سه‌شنبې شپه په ناڅاپي توګه کابل ته راغی. نوموړی له ولسمشر کرزي سره په کتنه کې 2011 میلادي کال
په افغانستان کې د جګړې د بدلون په اړه یو مهم کال وباله. And I come away convinced. زه په بشپړ توګه ډاډمن یم چې د افغانستان د امنیت د ټینګښت په لاره کې به ډېر پرمختګونه ولرو او خپل موخو ته چې د ترهګرو او القاعدې ډلې له منځه وړل دي نږدې شوي یو. موږ د یو پیاوړي افغانستان په لور روان یو ترڅو افغان پوځیان وکولی شي د هیواد امنیت وساتي او روان ملي چارې یو مهم کال و. له بلې خوا نوموړی دا هر څه په افغانستان کې د کار پای نه ګڼي او تر اوسه هم ترهګر یو لوی ګواښ بولي او په خپله د دغو ګواښونو د څرنګوالي په اړه پوښتنې مطرح کوي. که وپوښتل شي چې آیا د طالبانو لخوا ګواښ شته؟ هو، هغوی تر اوسه یو ګواښ دي. آیا په راتلونکي کې د دوی لخوا د لویو بریدونو احتمال شته؟ هو شته، خو باید هیر نه شي چې زموږ ماموریت په سمه توګه پرمخ ځي او د لاسته راوړنو بهیر دوام لري. له بله پلوه نوموړی د هیواد په ختیځ کې چې په دې وروستیو کې د پولو له هغې غاړې د ترهګرو په تګ راتګ نامنی شوي دي د عملیاتو په پراختیا ټینګار کوي، خو داسې ښکاري چې ولسمشر کرزی په افغانستان کې دا پرمختګونه کافي نه ګڼي. موږ د امریکا او ناټو په مرسته د یو نظام او امن او ثبات په رامنځته کېدو بریالي شوي یو، خو تر اوسه نه یو بریالي شوي چې د افغانانو لپاره شخصي خوندیتوب برابر کړو. امریکا په پاکستان کې د ناټو د اکمالاتي کاروانونو د درولو د دوام په غبرګون کې په افغانستان کې د خپلو ځواکونو د اکمالاتو لپاره پر نورو لارو د غور کولو خبر ورکوي او د پاکستان د دې پریکړې دوام په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د ماموریت د راتلونکي لپاره د اندېښنې وړ نه بولي. بلخوا د امریکا متحده ایالاتونو دفاع وزیر افغانستان ته د لا زیاتو ژمنو د ورکولو لپاره چمتو دی. یو شمېر کارپوهان د دې مطلب په څرګندولو سره وایي د امریکا دفاع وزیر کابل ته راغلی څو د افغانستان خلکو حکومت ته ډاډ ورکړي چې یاد هیواد به له 2014 میلادي کال وروسته هم هغوی د ترهګرۍ پر وړاندې په مبارزه کې یوازې پرېنږدي. بلخوا دغه کارپوهان په بېلابېلو برخو کې په ځانګړي ډول د استخباراتو په برخه کې د امریکا همکاري یو اړتیا ګڼي. ځینې کارپوهان وایي د بوند غونډې د ځینو ژمنو د عملي کېدو او د افغانستان خلکو او حکومت ته د ډاډ ورکولو لپاره د امریکا د دفاع وزیر افغانستان ته سفر وکړ. اطمینان بتن که مردم افغانستان در مقابل نیروهای دهشت افغانی که هر روز این کوشش میکنن که انسان را به خاک خون بکشانند و یک همسایه ما خاصتا پاکستان و دیگرایش که کوشش میکنن که در اینجا باعث کشتار به جای مردم شد و نیروهای دهشت افغان در وجود خود جا دادن، این اطمینان بتن که مردم افغانستان و دولت افغانستان ما تنها نمیگذاریم و این مسایی ما ادامه خواهد یافت. آنچه تشنجاتی که در این اواخر در منطقه پیدا شده مسئله پاکستان هستن، مسئله ایران هستن، نشست تیاره امریکایی بدون سرنشین که در ایران هستن موجود هستن، همچنان بمباردمان کردن اراضی پاکستان و کشتن افراد سرحدی پاکستان هستن، یک تشنج به بار آمده به خاطر آرام ساختن تشنج یک مسئله است و بود دیگری از این است. اگر این تشنج همچون ادامه پیدا میکنه باید طرز دید جدید مشترک با حکومت افغانستان باید جدید مطرح کنه. لا بلې خوا د امریکا د دفاع وزیر په خبري ناسته کې لا افغانستان سره د امریکا د همکاریو په اړه وویل، زموږ ترمنځ همکاري د استخباراتي چارو په ګډون په بیلابیلو برخو کې دوام لري. دغه کارپوهان په اوسنیو شرایطو کې په بیلابیلو په تیره بیا استخباراتي برخو کې د امریکا همکاري یوه اړتیا ګڼي او وایي که دغه همکاري دوام ونه کړي د بون موافقو ته به بې پامي وشي. تر څو چې له مجازاتو څخه د معافېدو کلتور او د مصلحتونو له مخې پریکړې له منځه ولاړې نه شي، هیڅ اداره به له اداري فساد سره د مبارزې په کار کې بریالی نه شي. له اداري فساد سره د مبارزې د ستراتژۍ پر پلي کېدو د څار عالي اداره د دې مطلب په څرګندولو سره غواړي څو د دولت هغه لوړ پوړي چارواکي چې په اداري فساد ککړ دي محکمې ته راکش شي. هغه زیاتوي چې یاد ادارې د یو برحاله وزیر دوسیه چې د 40 تر 50 میلیونه ډالرو پورې په طلا تر هغه کېدو کې لاس درلود لوی څارنوالۍ ته استولې ده. یاداره د هیواد په ګمرکونو کې د اداري فساد له شونه هم خبر ورکوي. د کارپوهانو په باور په اوسني نظام کې په فساد د ککړو کسانو شتون او د هغوی د محاکمې په کار کې د دولت ناغېړي تل د افغانانو نړیوالې ټولنې نیوکې په ځان پسې لرلې دي. لا بلې خوا له اداري فساد سره د مبارزې د تګلارې پر پلي کېدو د څارنې د لوړې ادارې رئیس وایي که د حکومت لوړ پوړي چارواکي محاکمه شي په هیواد کې به اداري فساد کم شي. ما یکی از وزیر صاحبا را کمیل 45 میلیون دالر دوسیه شامل ده افتاده است ما به این سران والی و تاقیم هزیم به فعلی کاری دم قدرت مران کردم به چیز به سران والی تالی سه دفعه هم تعقیب کردم شما بیان که در گروز محمد نشان بودم تعقیب یاره که هیچ دوسیه چی شد. پا داسې حال کې چې ولسمشر کرزی 15 ورځې مخکې له اداري فساد سره د مبارزې په نړیواله ورځ وویل،
هغه کسان چې لوړې ودانۍ جوړوي دننه په هیواد کې جوړې کړي او پیسې د بهر ته نه لیږدوي. فساد میکنن، بلند منزل میسازن، از بلند منزل ساختنشون در داخل افغانستان بالکل خوش هستیم بسازن، ولی خارج نبرن، دوزیا خود در خارج نکنن، نبرن. ها در خارج اکت چی میکنن اینجا بیارن، ولی از اینجا کرده خارج نبرن. من فکر میکنم که یک طنز بود، یک شوخی بود رئیس جمهور کردن. این نباید مطبوعات منفی تعریف کنه. من یقین کامل دارم که رئیس جمهور ابدا این اجازه نمیده که اینجا رشوت بخورن باز اینجا بلند منزل آباد کنن. خو یو شمیر کارپوهان وایي د ولسمشر کرزي دا څرګندونې فساد ته د دولت د کارکوونکو د لاسرسي لپاره د ولسمشر څرګنده هڅونه ده. رئیس جمهور تعهد خود با جامعه جهانی و مردم افغانستان شکستان و فساد پیشگار و به صورت علنی گفت که شما آزاد میتونین هر کاری که میکنین در داخل کشور بکنین، قانون، ساراموال و محکمه برای شما مزاحمت ایجاد کرده نمیتونن، چون حامی شما رئیس جمهور است. لا بلې خوا ښاغلی لودین وایي هغه کسان چې لوړې ودانۍ جوړوي باید دې پوښتنې ته ځواب ووایي چې دغه پیسې یې له کومه ځایه ترلاسه کړې دي. د میرزا امر رئیس جمهور بود که ما مسئله ګمرکا در ګمرک ترخم ببینیم. ما یک هیئت مشترک از طرف سارنوالی، از طرف تفتیش کنترل و دفتر زیر نظارت دفتر ما روان کردند. ظرف یک ماه اونجا تثبیت شد که در حدود تقریبا 830 میلیون یا 840 میلیون افغانی در سال 1389 گم است. خاغلی لودین له قضایي دروغ واړي په فساد د ککړو کسانو د دوسیه لوسیړلو وروسته هغوی محاکمه کړي. ملي پاوز د هیواد د ټولو برخو د امنیتي مسؤلیتونو د اخیستلو لپاره پر نړیوالو معیارونو سمبال شوی ده. د ملي دفاع وزارت د لوی درسیز مرسل د دې مطلب په څرګندولو سره د امنیتي مسؤلیتونو د اخیستلو دوهم پړاو یو ستونزمن کار ګڼي او د ملي اردو له ځواکونو غواړي څو د دارنګه مسؤلیتونو د اخیستلو لپاره خپلې هڅې ونسپموي. بل خوا یو شمېر هغه سرتیري چې خپل فراغت پاڼې اخیستي دي له دولته غواړي چې هغوی په پرمختللو وسلو سنبال کړي. د ملي اردو کابو 1500 پوځیانو د غازی په کمپ کې له زده کړو وروسته د فراغت سندونه ترلاسه کړل. دغو ځواکونو ته د درې میاشتو لپاره د ترکي روزونکو لخوا زده کړه ورکړل شوې او د ملي دفاع وزارت د لوی درسي د مرستیال په وینا په اوسني وخت کې د هغو سیمو د امنیت د ټینګښت لپاره امنیتي ځواکونه چمتو دي چې د مسؤلیتونو د لیږد دوهم پړاو پکې پلی کیږي. د ملي دفاع وزارت د لوی درسي د مرستیال په داسې حال کې چې د ملي اردو پوځیان له نړیوالو معیارونو سره سم منظم ګڼي، خو د امنیتي مسؤلیتونو د دوهم پړاو د ترلاسه کولو لپاره د دغو ځواکونو په لا زیات سنبالتیا ټینګار کوي. اردو امروز از هر لحاظ نسبت به دشمن درجه عالی و بلند داره و از لحاظ مادی با سلاح و تکنیک مدرن مسلح و مجهز است. لبل خو د ملي دفاع وزارت د خونې او روزنې مرستیال له هغو سرتیرو چې د فراغت سندونه ترلاسه کړي غواړي چې خپل مسؤلیتونه په جدي توګه ترسره کړي. افغانستان لپاره خدمت کوم. وقتی که اردوی ملی شب و روز زحمت بکشه متوجه مسئولیت خود شوه، انشالله ما میتوانیم که در وطن صلح بیاوریم، چنانچه انتقال مسئولیتی اول ختم شد، انتقال دومی پروسه مسئولیت وقتی که ما در راستای ازو قرار داریم، ما انشالله بر جهان و به مردم خود ثابت خواهد کردیم که ما میتونیم از عهده مسئولیت امنیت بدرآییم. د ملي اردو ځواکونو د روزنې بهیر په داسې حال کې چټک شوی چې دغه پوځیان به تر 2014 میلادي کال پورې د ټول هیواد امنیتي مسؤلیت پر غاړه واخلي، که څه هم د کارپوهانو په باور دغه ځواکونه به له پراخو ستونزو سره مخامخ شي. ما به مدت 3 ماهه را که د کمپ غازی آموزش نظامی دیدیم و بسیار مهارت های نظامی بلد شدیم. برای ما تعلیم و تربیه کردن که ما بتانیم با توسط همی استادهای خود همی درس های را خواندیم برای افغانستان خدمت نماییم. و دولت هم در راست اردوی ملی باید احترامات در نظام قائل باشن که بتانن اردوی ملی را از همه وسایل و از همه تجهیزات مجهز بسازن. د ملی اردو یو شمېر پوځیان د دوی د لاسنبالتیا غوښتونکي دي. د ملي دفاع وزارت چارواکي د امنیتي مسؤلیتونو ترلاسه کول یو حساس پړاو ګڼي او تر 2014 میلادي کال پورې د ملي اردو ځواکونو پر لا زیات سنبالتیا ټینګار کوي. د لومړي ځل لپاره په روزګان ولایت کې د ولایت د پولیسو د ستونزو د هواري لپاره غونډه جوړه شوه. په دې غونډه کې چې د میوند د 444 حوزې قمندان، د دې ولایت والي او د امنیت قمندان ګډون کړی او د پولیسو پر ستونزو او همدارنګه د دې ځواکونو پر درې میاشتنیو لاسته راوړنو خبرې وکړې.
د میوان د 404 حوزې قماندان وای چې تر دې وروسته به د ولایت پولیسو ته ډېر امکانات برابر کړي. د لومړي ځل لپاره د روزګان په ولایت کې یو پراخه غونډه جوړه شول چې پکښې کې د ملي اردو، ملي پولیسو او نړیوالو ځواکونو په ګډون د ملي شورا غړو هم حضور درلود. څو تنه د روزګان ولایت د امنیه قمندانانو د خپلو ولسوالیو د ستونزو په اړه باندې داسې وویل: معاشاتو رسیږي، وضع معیشتي بهتره شوې ده، او په دې مورد کې زه شخصا د جناب قمندان صاحب امنی او د تاسو دوستانو او نور مشران چې دلته موجود دي په دې مورد کې البته د دوی مثبته کارو ته البته موږ ډېر زیات خوشحاله یاستو. ډېر تاوان کړی دی، یو مشکل چې هغه مدغه دی چې دا لار مو د دغه ځای کې سره خاص روزګانه پورې ټول بنده ده. موږ دا غوښتنه کوو چې موږ ته مالي پلیس راکړي چې موږ د خپل امنیت هلته نه خارجي واسطه نه ملي اردوسته هیڅوک نه. د یادونی وړ ده چې د روزګان په ولایت کې دا مهال یوه شته ستونزه د محلي پولیسو ده چې د روزګان ولایت د امنیې قمندانۍ د قمندانانو په وینا باندې چې په ولسوالیو کې موږ ډېر کم پولیس لرو او په هغه سیمو کې موږ تګ او راتګ هم نشو کولی.